په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ رییس عرفات جمال د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو له وزیر سره په ناسته کې ویلي چې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنري لیواله ده ترڅو د کډوالو په ښارګوټو کې د سرپناه جوړولو او د عاید موندلو په برخه کې کار پیل کړي. نوموړی وایي چې د کډوالو عالي کمشنري په ایران کې د افغان کډوالو ستونزو ته د رسیدنې او په باعزته ډول افغانستان ته د کډوالو د راستنولو په اړه درې اړخیزه ناسته پلان کړي چې په نږدې راتلونکې کې به د ملګرو ملتونو اسلامي امارت او ایراني چارواکو په ګډون ترسره شي. د جمال پر وینا له پاکستان سره هم د درې اړخیزې ناستې اړوند خبرې او لیدنې شوي خو تر دې مهاله د جوړېدو په اړه د اسلام آباد له لوري مثبت څه نه تر سترګو کیږي. د کډوالو او راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ له رئیس ښاغلي عرفات جمال سره ولیدل. په دې ناسته کې چې له راستنو شوو مهاجرینو سره د مرستو په ګاونډیو هیوادونو کې د میشتو افغان کډوالو ستونزو ته د رسیدنې په هکله خبرې وشوې. ښاغلي عرفات جمال وویل د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنري لیواله ده څو د مهاجرینو په ښارګوټو کې د سرپناه جوړولو او د عاید موندلو په برخه کې کار پیل کړي. نوموړي همدارنګه زیاته کړه چې د کډوالو عالي کمشنرۍ په ایران کې د افغان کډوالو ستونزو ته د رسیدنې او په باعزته ډول افغانستان ته د راستنېدلو په اړه درې اړخیزه ناسته پلان کړې چې په نږدې راتلونکې کې به د ملګرو ملتونو اسلامي امارت او ایراني چارواکو په ګډون ترسره شي. هغه په دې برخه کې د ایران د چارواکو د همکارۍ ستاینه وکړه. د ښاغلي جمال په وینا چې له پاکستان سره هم د درې اړخیزه ناستې اړوند خبرې او لیدنې شوي خو تر دې مهاله یې د جوړېدو په هکله د اسلام آباد له لوري مثبت څه نه تر سترګو کیږي. رئیس پر دې ټینګار کړی چې راستنه شویو کډوالو ته د پر وخت او د اړتیا وړ مرستې ورسول شي. همدارنګه نوموړي د همکارۍ ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې د مرستو په رسولو کې باید له ځنډ څخه مخنیوی وشي. د ناستې پر دوام په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ رئیس راستنو شوو ته پر وخت او د اړتیا وړ مرستو پر رسولو ټینګار او د همکارۍ ډاډ ورکړ. نوموړي زیاته کړه چې د مرستو رسولو په چارو کې د له ځنډ او خنډ مخنیوی وشي. د کډوالو چارو وزیر د راستنه شویو او کډوالو په برخه کې د اسلامي امارت او د ملګرو ملتونو ادارو پر ګډو همکاریو ټینګار کړی او پر وینا یې په ښارونو کې د کار لپاره د ملګرو ملتونو له بنسټونو سره هر ډول همکارۍ ته چمتو دي. محترم مولوي عبدالکبیر د راستنو شوو او کډوالو په برخه کې د اسلامي امارت او د ملګرو ملتونو د ادارو پر ګډو همکاریو ټینګار وکړ او په وینا یې چې په ښارګوټو کې د کار لپاره د ملګرو ملتونو له بنسټونو سره هر ډول همکارۍ ته چمتو دي. وزیر د ملګرو ملتونو وړاندیزونو ته د رسیدنې ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې په پوره روڼتیا ډول به له همکارو ادارو سره کار ته دوام ورکړي او همدارنګه د کډوالو اړوند درې اړخیزه ناسته یې ګټوره بللې.